ګرانو کتونکو السلام علیکم. دا یو میخه ده د ماشومانو راوستې ده، وایي دا فراک هم نه کوي، دا زر زر سملي. او په پاسېدو کې هم تکلیف یو چې سملي لته وخي. تاسو د دې پوزیشن ته وګوره، دې باندې دا دونه خارښت دی، پلوک راکې راکړې ده. دې کونو ته پکې وګوره، ټکس نه ډکه ده، دې ته مونږ ټکس وایو. د دې کونو د لاسه بیا دې ته مختلفې بیماری کېږي. دا اوس راګیر کړی د بیمارو، د دې ټمپریچر دونه ډاون شوی دی چې دا د یخ ته لاسه ودرېدې نشي، بار بار در در سملي. د کلشم کمی پکې راغلی دی، صحت یې داسې ډاون دی. تاسو ورته پخپله وګورئ، دا د جمی میاشت ده او د پو میاشت ده، په دې کې چې څاروي یخ پاتې کېږي هغه بیا راپاسېدو نه. تاسو له پکار دی چې خپل څاروي په خوراک باندې هم ښه وساتئ او په خصمانه هم ښه وساتئ. چې څومره څاروي ګرم وي دونه به تاسو له پیداوار هم کوي، دا به ټیکه مې خوراک به هم کوي. چې کله دا ستاسو یخه شوله نو د هغې به تاسو ته بیا دا نقصان وي، ته به دا نقصان کېږي چې دا به علاج هم غواړي، دا به ډاکټر له هم بوځي، دې ته به خوراک هم کوي. د دې پیا به اوس داسې وي لکه رڼې اوبه داسې دي که نه؟ بلکل شمله چې داسې د دې په پیو باندې بلکل ځګ نه راځي، غوړوالی ختم شوی دا پیټنری کوچ غوندې پرې راځي. او د دې په هغه کې غوړوالی ختم شوی دی، ځکه چې دې کې د وجود کې خپل طاقت نشته چې دا دغه وکړي. کم پی چې کوي هغه هم هسې اوبه وي. تاسو د دې د پوزیشن ته وګورئ، دا دوی راوستله چې دې څه علاج هغه ما وکړو. دوی ته مې اډوایز وکړه چې کم از کم دا به لس ورځې ټایم ولي، انشاءالله روانه به شي. دې غونې ته وګورئ، اخته په داسې ولاړ دي، ته به په دې باران بریږي، دا یخ نه ده لاسه، غونې په بد بد ولاړ دی. زمونږ قیمتي څاروي خو زمونږ د غیر خصمانۍ د وجې نه تباه و برباد شي. تاسو له پکار دي چې د خپلو څارو په وخت ښه خصمانه وکړئ، ماړه پټې وساتئ، ګرمې وساتئ، او کم از کم په ورځ باندې دوه کیلو درې کیلو ونډه ادې کلي سړه روټۍ دي بوتاوه دي، خو چې لکه طاقتور خوراک چې دا پې برابر وي. یوازې شنې ګیا ته څاروي ما چوي، دې حالت ته وګورئ تاسو. دا اوس قیمتي میخه ده، خو د نه ساتنې په وجه باندې دونه کمزورې شوې ده که نه؟ ځکه چې مالکان غریبانان دي او داسې ګراني ده چې سړی خپل بچي وساتي او که ځناور وساتي. د دې وجې نه د غریبو خلکو نه زیات څاروي چې کوم دي دا نن سبا پرېوتل، ځکه چې د کل بورې ونډې وسې نه کېږي او په تشو ګیاګانو باندې د څارو بیا د قالي مختلف بیماری ورته کمزورتیا د لاسه ولاړي. نو کوشش وکړئ چې څونه پورې کولی شئ چې خپلو څارو ته ښه خوراک او ښه خصمانه ورکړئ. که تاسو زما دا خبرې خوښې نو زما چینل لایک کړئ، تاسو ته به ټایم په ټایم زما ویډیوګانې درځي. وس